تدې غراشه دا کوته کی ته سده پر دومره ډیر راوړي دا سبا د جان حبیب بره کونه کې لګوم ملکه بره خوله او سبا ورته لاندې خوله کې لګوم څنګه لکه لاندې به ورته بیا چې دی خو ول راځي نه ګوره هغه وویل چې د اپریشن کپړې وباسي ما اسې دوړه ده بو څوک یې چې د اپریشن کپړې وباسي مو چې تاسو ګینده اپریشن کپړې زله اپریشن وای نه کوم ها لکه زما لا کونه لا سر ده وای یار تا کا اپریشن کیو کنه زما تعالی د لاندې سیټ نه اپریشن کوم جان حبیبا دا لاندې دا سوره دی نه دا دی سوره سیټ نه بدل اپریشن کوم ته ستا دا چنجه ز سور کما بڑوا جان حبیب سشه دی بڑوا کو نه سړې دو بت د لاهور نه بایو بڑوا راځیو په پیښور کې به بدمعشی کوي جان حبیب چې کوم ځای کې شامت راشي هغه په خپل حالت ځان رسوي هغه وای کنه وای زه وای خبر نه یم وای بس زما ذهن کار نه کوي زه لاړ شم د دې شامت راغلی دی دی به دلته ټیک راځي زه کله کله مګي په شانې پټ شوی او په دکان کې په کابلې کې زیشان نه دی پټ شوی او د کدا کنجر د زیشانی نه پټ شوی او دی بار روزه هغه دی بار روزه بڑوا او دا بڑوا ورته د نن نه وته لګیو غپیدو غپی کې سره ځان سره مشورې ځان مم مشورا ځان په خ کارونو با او ته خو غټ بڑوای ته خلکو ته جنہ کې خې جو کو ته جنہ یو ګورې واغه جنہ یو ګورې ته خو په خپل بڑوای پرون دا چا یو ویډیو را ګورې کسنګا نه دا غټ زنتلا کې دی پوښ کنا دې نه پخپل لور دې نه پخپل خزه دې د دې لورم چلیږي د دې قدم چلیږي پوښ دې وای چې ما په سر کفن تړلې تا په سر نه زبستا وې ما وې ما مړ په سما د خلینه به بیا په پلې باندې غلطه خبره وځي پوښ کنا خو تا دې الله راوي ما دا چې چړې خټې پدې نه اسونو یني پدې لا اسونو پدې لا اسونو مې دا چې چړې خټې ونه وستړې کنا نو بیا سمانون سونیا شاه نه ده پوه شو که نه بیا زه به دا چینل پرېږدم که ما دا چینل پرې نه خوستو که نه زه به د سړي لور نه یم که جان حبیب زه په غلطه راګیره کړم پوه شوې نو زه به بیا د سړي لور نه یم زه به دا چینل پرېږدم دا زما تاسو سره واده ده چې دې چینل نه به زه اله اوټ کېږم چې جان حبیب په ما باندې څه ثبوت نه نه بس بیا خبره ختم پوه شو که نه ډېرې صرف صرف زما دې علاقې پورې راشي صرف او صرف دا جان حبیب دی زما علاقې پورې راشي ته بیا ګوره چې دا سیره سو پخېږي زه ته اوس هم قسم خورم بیا هم درته قسم خورم چې زه به دا چینل هر څه پرېږدم چې جان حبیب دی زه پورې صرف راشي په غلطه باندې پوه شې که نه داسې کار دی چې بس تاسو خو اورئ دا خبرې که نه او علیشه ته پکې څه ویل غواړئ